الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد زما خوګو اجتمن دو اوريدن کو مسلمانانو ورونو زما خيان دو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته خوګو لا ماي ګرام او خوګو وريدن کرونو دا نبي كريم صلى الله عليه وسلم دا صحابه او دا سلف صالحين تذکره په پیغام ټي وي باندې جاری ده الله سبحانه وتعالى موږ لم وخرا کړه د خبرې کول او موږ ټول خوشنصیب خلک یو چې موږ دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم د صحابه او د سلو صالحینو سیرت ذکر کوو دا غنا موږ ډېرې ګټې میلاويږي عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابه چې دا ځان لپاره نمونه وګرځي وګرځوي من کان منکم مستن فلیستن بمن قدمات کم چې وفات شي خلک دې باغه ځان لپاره نمونه او مثال کوي ځکه چې ژوند خلکو کې فتنی ډېري او وفاصيوي خلک د فتنو نه محفوظ دا د نبی کریم صل الله عليه وسلم صحابه چې جوهر علم والو د پاک ژوند والو اختارهم الله لسحبه نبیه ولیکامه دينه الله تعالی دی د خپل نبی صل الله عليه وسلم د دوستۍ د پاره او د صحبت د پاره او د خپل دین د قیام د پاره غواره کړیو یقینا چې د غوي غجن زموږ اوس د پاره نمونه دي موږ چې مانځکې دعا کوو چې اهدیناس سراط المسطقم سراط الذين انعمت عليهم نو انعمته عليهم کداخله کوم راضی چې الله غلار مونږ ته وخې تا په انعام کړی دي نو صدیقین پکې دي انبیاء پکې دي صالحین پکې دي شهدا پکې دي صحابه دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم په امت کې د ټولن لوی صدیقین او اولیاء دي غټ اولیاء د صحابهو نه بل د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په امت کې نشته دي باقي صحابه یو علی ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنہ دي کی هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ترزوی هم دی او زوم هم دی او کله چې دا علی نبی طالب رضی الله تعالی عنہ د پلار بچی ډیرو او غریب نو دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل ځان سره وساتو د تربيت په مکاودو خرچه هم برداشت کولې نو علی رضی الله تعالی عنہ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره په کور کې د سیلو شوه د لکه او زوی چلی کی او یو ماشوم چې کور کې تربيته او پرورسۍ کیږي نو علي رضی الله تعالی هو د قران مفسر او قرآن قرآن دا قرآن دا او قرآن دی او د قران عالم دی ځکه چې ټول قران چي نازل شوه دی نو علي رضی الله تعالی هو په ژوند کې هغه په وخت کې هغه فرمای چې تاسو دا ویلې شمه چې د قران د آیت په کم وخت کې او د چا په بار کې نازل شوه دی لکه ماSearchResult او په صحابهو کې کم د قران مفسرين دي د عبد الله بن عباس او د عبد الله بن مسعود نو رسټو علي رضی الله تعالی په هغه کې د ټول نو وخت کې علي رضی الله تعالی هو د حسن او د حسين پلار دی د فاطمه رضی الله تعالی ها خاوندې کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هجرت کاو مدینه منوره ته نو د هجرت په دويم کال باندې حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها یې په نکاح کې حضرت علی رضی الله عنه توراکل علی رضی الله عنه د خوی دغه په سیرت کې چې سړی سوچ کړي نو دغه هر لمحه او هر قول او هر عام زمونږ د پاره یو سبق دی پاره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله مونز کړي نو علی رضی الله عنه تپوس کړي چې دا ته سکه او دا څه عمل <سؤال> کوي نبی عليه السلام <سؤال> فرمایل چې زخدا غرب عبادت کومه چې کم رب زه پیدا کړم او ته پیدا کړې اگر رب چې د اسمانونو مالک دی او اگر رب تمو معنا او دا کلمات حضرت علي رضی الله تعالی رضوان او ورې دین وڑو کېد او دا وړو خلکو کې ماشومانو کې حضرت علي رضی الله تعالی رضوان ایمان راوړل او پاولنو خلکو کې حضرت علي رضی الله تعالی رضوان هودې علي رضی الله تعالی رضوان کلمه ویل او ایمان په نبی عليه السلام باندې راوړو نو د علی رضی الله تعالی رضوان پټولو غزوات کې شرکت کړل دي څو نج غزوات شوي دي پټولو کې حضرت علي رضی الله تعالی عنہ شرکت کړ په بدر غزا وشو په بدر غزا کې علي رضی الله تعالی عنہ چې میدان ته انصار صحابه اوه د مدینه خلک نو کفار ویل چې نازموخصاص فرصت له اړخ نشته د اختلاف هم نشته منګله د مکی مهاجرین راو بس ای زمونږ رونه دی زمونږ شدار دی زمونږ سره مخالفت دی منږه غي مخابله راغلیو نو علي رضی الله تعالی عنہ چې میدان ته وته نو بس په لګه مقابلې په غزې باندې ته رسملو جهنم ته وراسو په وحود کې دغه واقعیا وشوله الته خپل مخالف راو سملاو جهنم ته وراسو نبي عليه السلام د حضرت علي رضی الله عنه سره یې اطمینا وا غزوای خیبر کې نبي عليه السلام فرمایل چې سحر باد اجندا ز د س انسان ل ورکوما چې د نبي عليه السلام باد غسر مينې وا غبد نبي عليه السلام سره مينې ټول صحابه د شپې نه د تمنا او ارزو وا چې د اجندا سبب ماته میلاوي شي او د محبت لقب ماته میلاوي شي نبي عليه السلام د غسر مينې دا د جثار صاحب را له د نبی علی صلوات و سلام خوا له نو نبی اتو فرمایي چې علي تشو ویل را رسول الله د پسترغو کې تکلیف دین د راغلی سترګي خوګ دی ویل را او وی غاړي نبی علی صلوات و سلام په اله مبارکه د پسترغو کې پوره کړی هغه خشوه او بیا میدان ته حضرت علی رضی الله تعالی عنہ راغ او خیبر فتح د حضرت علی رضی الله تعالی په لاس مانی وشوال او ډیر عظیم صحابي دي حضرت علی رضی الله تعالی عنہ چې کله حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ شهید شو د ارېره یو ډېر اقوال او ډېر افعال د غږ زمونږ لپاره نمونه ده خدای په دې موجوده وخت کې نو د غزوی د مشرح حسن رضی الله تعالی او هغه تو فرمایل چې حضرت عثمان جي شهید متا مشري ولا واغستا یعنی حضرت ارې رضی الله تعالی دی باوجود دی نبی عليه السلام زومم دي ترزويم دي دی او ډېر عظیم صحابي دي او د نبی عليه السلام سره ډېر امین اعت او ډېر اعتماد یې پېو خو چرت مغدا خله د امارات د پاره او د خلافت د پاره ځان نه کړي نه ځان نه مخې کړي ځان پر سګرستو ساتل لري نو حضرت علي رضی الله تعالی او فرمایل چې ولیتو زه مشركلې شوما ما, ما نوخته او زه مشور شوما سره د دین د مشری ز خنه غرمزان د پاره هکیر نه وي د فتنه او د دین د ضایع کېدو نو ما لم اوجبهم لم اوجبهم ما به د خلکو د خبري جواب نه ورکم به د امارات نه قبول کړي عبد الرحمن بن عوف رضی الله تعالی عنہ فرمای بخاری حدیث ته لا تسال الاماره فانك ان اوتیتها مساله وكلت اليها د مشری طلب سوال مکه واکدا توالشونو دی مشری ته توالش د دا الله مدد بد سرهنی او کدا بغیر د دا غختونه توالش مشری نو د دا الله مدد بد سرهی عزتمن درنو رضی تعالی رضی الله تعالی په دی جوان کی زمون د پاره د غټنه موندا چې د قوم خدمت او د قوم د پاره مهنت کول دا د انسان په صلاحیت باندې دي او د قوم په د خلکو او د عوامو په مطالبه باندې دي خپل ځان په خپل سره دې نه ورانده کوي لخ سره د دی نه چې حضرت علی رضی الله تعالی عنہ غټ نسب او غټ شرف او غټ خاندان والو غټ حسب والو خو دې ځان نه دی وړاندې کړی بلکې خلکو منتخب کړ او خلکو مختره اوسه ده الله سبحانه و تعالی حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ژوند زموږ اوس په دپار نه مونږ ورزای او دغه سیرته یا الله رب العالمین زموږ په ژوند کې عملی راولي د علی رضی الله تعالی عنہ فبارك شیخ سبدیر پزله پور معلومات ورکړه خو زه یو مهمه نقطه ته اشاره کوم او لغارم اغه دا چې نن سبا بلکې د ډېر وخت نه باز خلک د علي رضی الله تعالی عنه امامت په قران کریم ثابتای او دا وای کچېری علي رضی الله عنه ته یو څوک امام ونوي نو اغه کافر دی یا مسلمان نه دی او بل کار دا کوي چې د علي رضی الله عنه د محبت د وجه ابوبکر او عمر او عثمان رضی الله تعالی عنہ ته بدر دوی حالانکه دا دواړه کار چي د اسلام او د رسول الله صلی الله علیه و سلم او خپل د علی رضی الله تعالی عنہ د اقواله مخالفته د علی رضی الله تعالی عنہ لکه څنګه چې شیخ شبو فرمایل هیڅ کله غد امارت او د امامت طلب نه ده کړی او کثیر تب فرض او تقدیر دا علي رزن هو امامت په قران کریم او در رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیث باندې ثابت و او دا سي واجب و لکه څنګه چې د بعض خلک وای نو علي رزن هو باندې دا لازمی و چې هغه به خامخا د امامت طلب کواله دویمه خبره دا ده چې د علي رزن هو ته پوس هو شو چې په دې امت کې د ټولو نه افضل ترين شخصیت څوک دي نو غور ټول چې ابو بکر بیا ته پوس ور چې بل څوک دي نو غور ټول چې عمر نو کثیر ته د علی رضن هو او د ابو بکر او د عمر په مابین کې اختلاف او دښمنی ویل کڅنګ چې د خلک اشوکی او خلګو ته بیانای نو علی رضن هو به خبر دا خبره کول خپل دښمن ته څوک دا وایي چې هغه افضله او غره ده نو د دې وجنه انسان مسلمان باید متوسط و سی علی رضی الله تعالی عنه چې کم ده هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابي ده او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ډیر ګرانو څلورم خلیفده په اسلام کې دا غرانګي مقام ابو بکر او عمر او عثمان رضی الله عنهم هم لري هغه هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابتي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په دین باندې دین ته قربانیانی ورکړي دي او هغه هم الله رب العالمین ته او رسول الله صلی دا دا الله علیه وسلم د دغه سګران لکه څنګه چې ورته علی رضی الله هو ګرانو واخر دعوانا له محترمو کتونکو نن یو ځل بیا د شیخ عبد الرحیم سراچی ماشاء الله ځوان دا ايده او عالم دین ده هغه سره د بازو مهمو مسلو په باره کې گفتوګول ورو الله رب العالمین دی وکړي پدې خبرو کې منکم توفیق ملو شي او څوک چې اوري هغه یې تم د عمل کولو توفیق ملو شي شیخ عبدالرحیم شیخ صاحب شروع بد توحید نو کو کستا فکر انسان چې اول اسلام قبل او پس اسلام کې داخليږي نو په با توحید باندې داخليږي په با کلمة دا شهادت باندې د توحید څه اهمیت او د توحید اهداف څه دي کده برخه یو څه مختصر بیان نتاک بسم الله الرحمن الرحیم الحمدلله والصلاه والسلام علی رسول الله نبین محمد وعلى اله وصحبه اجمعین د ټولنا موږ د الله سبحانه وتعالى شکریا ده کو چې موږ ته د مقابله ځای باندې را کړل چې زه د خېر خبري وکم او د دې نه بعد به مونږ مولانا ساسو شکریا دا کوم چې تاسو مونږ ته دا وتره او دا مقدم ته راکړل چې مونږ یو سنسه س خبرو وکړو د دعوت په باب کې دا سوال چې تاسو کوم سوال وکړ ډیر مهم سوال ده ځکه الله سبحانه وتعالى فرمای و ما خلقت الجن والانسا الا ليعبدون د انسانانو په ران او د ټول نظام د الله سبحانه وتعالى د دې لپاره پیدا کړې دي چې په دې سمو کې باندې د الله سبحانه وتعالى عبادت وکړي او د عبادت بنیاټ چې د توحید دی توحید د الله سبحانه وتعالى حق ده په بندباندی او توحید ډېر زړه اهمیت لري خو اختصارن به مونږ د دل توحید اهمیت باره کې اوسو خبرو توحید زکه مهم دی چې د توحید د پر الله سبحانه و تعالی تمام انبیای کرام را لګې دي سمر انبیای کرام چیر راغلی دي هغه د دې هدف د پر راغلی دي چې د الله بندمکه باندې د الله بندگان د الله حق پیژنې چې هغه توحید دي او د توحید اهمیت د دینه معلومیږي چې تمام آسمانی کتابونه الله سبحانه و تعالی د توحید د تحقق د پر نازل کړې دي چې د الله بندگان د الله د حق پیژن او د توحید اهمیت د دینه معلومیږي چې د توحید لپاره الله سبحانه و تعالی jihad فی سبیل الله مشروع کړې نو توحید دا ډیر مهم دی ډیر ضروری دی چې هر یو مسلمان او هر یو بنده د الله سبحانه و تعالی د حق او پیجن د دې برکی په زې حدیثه اوه ما رسول الله صلی الله علیه و سلم سره معاذ بن جبل رضی الله عنه فسړلی بندناس او رسول الله علیه الصلاه و السلام تو فرمایل یا معاذ أتدري ما حق الله على العباد إيه معاذا تتذابت هذا شيء الله سبحانه وتعالى سحق د ببندقانه بندي وما حق العباد على الله أو دا الله سبحانه وتعالى ده بندقان سحق رب العالمين بندي نمعاذ بن جبل رضي الله عنه فرمي وإما ماذا؟ فرمي الشيء الله ورسوله أعلم الله ده غير رسول خبوئي رسول الله عليه الصلاة والسلام توفر حق الله على العباد ان يعبدوه ولا يشركوا به شيئا د الله سبحانه وتعالى حق بندجان بنداده دا د الله سبحانه وتعالى عبادتك او په اخلاص باندې عبادت وکي دا د الله سبحانه وتعالى سره هیڅ شریک دا رب العالمين حق دی په وحق العباد على الله او د بندجان حق الله سبحانه وتعالى باندې دا تفضلا او احسانا الله يعذب من لا یشرک بالله شیئا چه هغه چاته هغه بندته الله سبحانه وتعالى عذاب ورنکی سوچید الله سبحانه وتعالى سر شرک نکړي او الله سبحانه وتعالى د حق پی جنډلي دین دا د توحید راه رحمت د معلومی جزاک الله خیره شیخ صاحب د توحید اهمیت تاسو بیان کړه خو د توحید معنا او تعریف مفهوم را بیان کړئ تحریر توحید ستا وای د دې معنا دا جعل شی واحدن یو سیس یو ګنل دا عقیده ساتل چې د سيز یو ده نو توحید ته توحید زکه وایي چې موحد بنده به د اقرار کې د به د دا هغه عقیدې د به یقیني چې الله سبحانه وتعالى واحد لا شريك ذات نه په ذات کې شريك لري نه په صفاتو کې شريك لري نه په افعال کې شريك لري دا خو هغه لغوي معنا ده او په اصطلاح کې د مفهو د توحید مفهوم هغه ده چې الله سبحانه وتعالى ده کمال په صفاتو کې او الله سبحانه وتعالى په خپل ذات کې دا تنهایی هیڅوک شریک ورسر نه شته او کلهک مزید وضاحت وک تو توحید د ایتوای چې کوم د عبادت انواع دي دا ټول د الله سبحانه وتعالى د پرخواستی د دې مثال لکه مونږ د عبادت دی. سجده کول د عبادت دی. نظر منل د عبادت دی. قربانی کول زبح کول دا عبادت ده د چانه مدد غوختل استغاثه کول فریاد کول دا عبادت ده د چانه دعا غوختل دا عبادت ده نو الله سبحانه وتعالى دا عبادت سمرا انواع چي دي سمرا اقسام دا عبادت چي دي دا د الله سبحانه وتعالى دا لپاره خاص دي الله سبحانه وتعالى پدې کې هیڅ څوک ورس شریک نشته دي نو سره ملائک شریک دي نو سره پیغمبران شریک دي نو سره اولیاء کرام شریک دي نو سره جو اندی شریک دی نو سره مړی شریک دی څنګه چې الله سبحانه و تعالی دا نظام پېدا کړو د نظام په پېداش کې د الله سره هیڅ شریک نشته نو درشان په عبادت کې هم الله سبحانه و تعالی یو واجب یا ثاني تنها دی او شریک نه لري بئس الیسم الفسوق بعد الايمان یوسړې مؤمن دي او ته په هغه باندې غلط غلط نمونهګ دي لوي دا غلط کار دي مسلمان باندې ته سره غلط نمونهګ دي په دې ځکه عبد الله ابن عباس رضی الله عنه شنا فائدې ذکر کړې ده او هغه ده او دیتمي په ذهن لړ شکرج دي دیتمي ذهن لړ ځکه دې راهوم مسأله ده وي بيئس الیسمو الفسوق بعد الايمان مطلب لري چې یوسړې توبه وباس ته د ګناه بار بار راځي ته یو وخت دا چل کوو الله دې شي مکو وي بسره توبه وي استګنه دا روپ پخته نوګه غټه ده ته ورې یوسړی تبو واسي مړر کوو د زوانی ما تمارو مزل بس ته زوانی کې غلطیاني تشې او سره په دې پیټی کې خیر دې ختم شو که نه مړ ما تر د پوخانه وخیاد نری چې د و ځندې دي د انداره کې وزن بولا کی د خبرې ندی کول پکا دا غیره بد الله سوره النور اسباب بیانې یا ایو الیندین امن اجتنیبو کثیر من الظن ان بعض الظن اثم ایمان والو ګمانولو بنکو یز کی چې باز ګمانونه سړي هغه ګناه ده شریعت موږ د دینه باندې کړیو او په دې کې ځمه خصوصي نصيحت ده اګه وروڼو ته چې په خپل خزو باندې بدګومانې کوي کله د خزو د خاون رښتې ګړې ر مضبوطه رښتې ده د دې کمزور رښتې ته په معمولې خبره په خزباندي بدګومانې کوي الا د ج سرایس قرائن وینی صدلایل وینی نه به سره ګمان کولیش خو عام حالات کې خزباندي په بدګومانې نه کوي په بچو باندې کې په مور پلار باندې کې په ملګری باندې کې په مشران باندې کې د مؤمن صفته ان با ظن اثم ولا تجسسوا او جاسوسی بنا کوي سبحان الله د جاسوسي مسلې د ګومان ورسره ورولي چې ګومان دی شروع کوو بیا د دویم قدم ساخلی بیا د جاسوسی کې ځکه وی ولا تجسسوا به ولا یغتب بعضکم بعض جاسوسی چی دو کړو بیا په غیبتیم کې لیدل موده چلی کو لیدل موده چلی کو د ګومان لر کول او جاسوسي ته جاسوسي لر کول په غیبته ولا يغتب بعضكم بعضا سبحان الله ننسى الزمن غالبا مجالس او بیٹکونو پروت چي خليك مجالسك ته لکه مجلس مجالسك نه غدا خوري کم بادام خوري پسته خوري مجالس ولا يغتب بعضكم بعضا اي يحب احدكم ان ياكل لحم اخيه ميتا فكرهتموه دا یو رور چې مړی وته غوخه خوري ولله سبحانه لوجه مړ رور غوخه خوري زکه چې کم سړي په چې خبري کې هغه دسی په شي شادن لکه مړ چې مرګه سو خبرې کې هغه ثبته لګي اسپاته ته لګي دغه شند سره تنه پناه ده اسپاته ده تنه لګي که خبره کې مخامه خبره وک دا غینو بعد الله سبحانه تعالی یو اهم ادب ته اشاره کړی را یا ايها الناس په دې کې دي چې ني ویلي يا ايها الذين امنوا يا ايها الناس اي خلق ان خلقناكم من ذكر وانثى متاسوبید اخری د یو ناری نن د یو زنان ان ځای ادم او حوا عليهم السلام وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا او بقبلوا په خاندانونو په قومونو کې متقسیم کړی چې یو بلو پیژنې د دې کې بس سو خبر کوم او ذکر بار بار د علماي کرامو مافيغوارم چې زما خبره وګديشي خو د معاشري د پر بفايده مني ان شاء الله دې ځکه د اهم خبره یاد ساتي جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا دې کې افراط او تفریط دی افراط او تفریط د قومیت په دې مسله کې دي چې بعض خلک وایي چې د قوم تذکيره به سره نه کوي او دا په غلطه دی قوم تذکيره کې خو د دین لپاره چې موږ او په جن دي شو چې د پلاني قوم سره تړاو ساتي د پلاني ملک سره تړاو ساتي د کیسه حاجز نشته بلکې د خبره نشوي چې خپل نسب ورکه خپل قوم ورکه قوم او نسب هر څه ته ساتو خو لتعارفو فقط چې یو بل په جن زما خصوصا پښتنو ته دا پیغام درې مبارک چینل نه چیرې غینوم پیغام ده دا پیغام د پیغام چینل نه دی خصوصا پښتنو ته دي چې دا خبرې نورې پرې دي چې د افغانانو او د پاکستاني دي دشمن ساو کړو دشمن سکی يهود او نصارا سکی هندوان سکی موت د وسه پوری پدی کې پراته یو د پاکستان پښتنو د افغانستان پښتنو بس کید خبر نه د خونوم نه کی دا په مسلمانانو پوره دا خبري خون نه کوي په درنو خلکو پوره دا خبري خون نه کوي یو موټه کېده پکار دي بثخاري په دې وسړه بثخاري زمونږه عقيده الحمدلله يواله مون مسلمانانو یو یو رب منو يوم قبلدا يوم كتاب د اسماني يوم پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي يوم جبدا يوم قوم دي رب العالمين سن شنا خبر وکړه ان اكرمكم عند الله يتقاكم <تصف> په تاسو غوړه شړې پرې زګارې دي رسول الله صلی الله علیه و آله میزان اغ عفوا الله سبحانه وتعالى منتغ ميزانه وتلوخه اغ تقوانه کوم شری کی جې تقوا لري د مخکې ویل لازم چې پنجابی کی تقوی کنه د پختن باندې سکي بیا نو دغه پنجابی په کار کې کوم چې تقوا دار دي دا. او چې په انګريز کی تقوی دلنې لريګه زه په پختن باندې سکوم اما د قنگريس وکړ دي زکه چې د لمرګرې د زمان مرګرې چې د الله دشمن دي د زمان دشمن دي خبر ختمه شو د زمان ګلنده مسالې ده او د خبره نه ده دغې نه بعد یو اهم ادب قالت العرب ومن كلكم تؤمن ولكن قولوا اسلمنا باز خلک ایمان راوړو مدینې ترلو ایمان راوړو بغیر د جنگ نه یعنی مسلمانانو سره جنگ نه وکړ خو مسلمانانو ته په پنونی باندې خبره خبر وګوره مونږ ایمان راوړو وګوره مونږ ایمان راوړو وګوره مونږ جنگ ونه کړو الله دې خبرې مکوي یعنی خپل ني کاني مثبته دیکي دادر سبروت یو عمل دی کو پټي ساته یم ون ن عليك ان اسلمو سونو نشنا خبره د غو کوي قل لا تمنو علی اسلامکم لو یوته چې اسلام مزبته ماده چې تاسو اسلام قبول کړی بل الله یمن علی کوم ان هداکم للی ایمان اللازبتی دا خو الله رحمه و کرم دی چې تاسو له توفیق درکو د بعض مسلمانانو چې کله چرته دي دا سي عبادتو کی به ټول ته بیانې لکه د عبادت مبهنه د الله شکر دک چې تاسو له توفیق درکو مددې صورت کې اهم آداب دي چې ما په تا دې سره ذکر کړو ما شاء الله او زه ما ان شاء الله امید دي چې درونه خو دې جره پروګرام ګوري هغه باندې ګټه اخلي او په دې باندې معاملکې هذ الله وعلى وسلم صلى الله علی نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين مسلمان د یو بل رور دې د وی هر یو د بل غم خور دې दद्विमालविनयजत दिहाराप शरीयत् शरवाूरी हिना ह दर्दी